یقینا چې ابو بکر زين هو په دې امت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه افضل ترين شخصیت خو په ابو بکر رضی الله تعالی عنه کې یو صفات بل هم چې هغه صفات ته په دې امت کې بل څوک به نه رسیدلی هغه ته ویل کیږي یقین د دې وجنه د یو سلفو کې د عالم نه تاسو شو چې ابو بکر زين هو پتہ باندې دغه ټی درجه ته ورسېده چې د رسول الله صلی الله علیه و سلم څخه بعد د هغه مرتبه راځي نو هغه ورته ویل چې د مرتبه ته هغه په ډیرو عبادتونو باندې نه رسیدلې چې ډیرو جی ونيسي یا ډیر منځونه وکی یا ډیر قيام الليل وکی یا ډیر جهادونه وکی بلکې هغه د مرتبه ته په یو داس شي باندې رسیدلې چې هغه د پزړکی استقرار نیول چې هغه ته ویل کېږي یقین یقین د ابو بکر رضی الله تعالی عنه د صفاتونه یو ډیر غټ صفاتو چې هغه د الله رب العالمین با اوامرو باندې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اوامرو او په نواهیو باندې مکمل یقین وو او الله چې کوم وعده ورسره کولې هغه با باندې مکمل یقین وو چې الله ثوا یو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ثوا یو هغه حق دی د دې وجنه یو مختصره واقعه اغه دا چې کله د تبوک د غزا اعلان رسول الله صلی الله علیه و سلم وک نو ابو بکر رضی الله تعالی عنه لا او خپل پکور کې چې څومره مال او غي ټول راوړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته یې کې خوسته رسول الله صلی الله علیه و سلم تپوس کئ او ورته وای چې اے ابو بکره ماذا ترکت لاهلک تخپل کور کې څه شي پرې خوسته خپل کور ولاته دې څه شي پرې خوسته نو هغه ورته وای چې یا رسول الله اغیتم د الله او د الله د رسول نوم پرې خوصه بلې هیڅ شی پکور کې پرې نه خوصه دا دوا شنو پرې خوسته یعنی مطلب پکور کې می هیڅ نه ورنشته د دیو جن علماء کرام فرمایي چې د بچو نفقه چې د واجبه ده چې خامخابه سړې د بچونو په قفقور کې پریګدی خو کا چیرته یو سړی په یقین کې دې مرتبې ته ورسې لګ کمې مرتبې چې ابو بکر زن هو رسیدلو نو کبهه ته پکور کې نفقه پرېم نګده نو بیا پروا نه لره نو ابو بکر زن هو چې یو یقینا ډېر غټ شخصیت او الله رب العالمین دې مونږ ته هم توفيق راکې شي د الله رب العالمین په اوامرو او, أو نوایو باندې دا سي یقین په ځان کې راول لکه څنګه چې په غو کې راغله